او به د ژوند نغمه ده د طبیعت سندره ده او به د هرې ساه تر شا په تیاره راده او به چې روانې شي د غرونو له لمنو د مینې پیغام وړي تر کلو ښارونو او به د چین په شان سپینې او صفاوي د زړونو په صحرا کې د هیلې رڼاوي او به د باران په پاڅکښ ته راورېږي د وچو شونډو تنده په خوښ کې سره مرېږي او به د سیندونو په هغې کې نغمې وایي د کارو ترمنځ هم د ژوند خبرې کوي او به چې پر بل ورشي خوشبویي ترې جوړه شي او به چې پر باغ ورشي شنه موسم ترې پیدا شي لکه ملغلره وي کله د غم او به د زړه له درده بېږي یو به د ماشوم د خندا په شان سپېدي او به د مور د دعا په شان ښکلي دي د سیندو به روانې دي نه ډارېږي لکه د وخت کاروان چې ناتمېږي ده او به موږ ته وایي چې روان اوسه په ژوند کې له ستونزو مه وېرېږي لکه سیند په خپل بېر کې او به د وفا نښه ده او به د صفا نوم دی او به د طبیعت تر ټولو ښکلي مضمون دی زه چې د چینې پر غاړه ناست یم ماښامونه او به راته وایي د پخوانیو زمانو قصې او به د سپوږمۍ انځور په خپله غېږ کې ساتي د ستورو ځلا د شپې تر پایه ملګرتیا کوي او به که نه وای نه به باغ نه به ګلو نه به د بلبل سندره او نه به محفل او به د ژوند راز دی د بقا ترانې ده او به د انسانو طبیعت ډرونده افسانې ده زما په زړه کې هم د مینې سیند روان دی ستا د یادونو به پکې هر وخت بهږي هر څه په دې د نوم ذکرات راوړي هر ازادي د دې سندره راته وایي او که صافي وي اسمان پکې ښکاري زړونه کې صافي انسان پکې ښکاري د بارانو بچ دي کلي پر بامونو ولګېږي د ماشومتوب خوږې خاطرې راژوندۍ کړي او به د دا په شان له اسمانه راکوزېږي او د رحمت په څېر هر لوري ته خورېږي ایوبه ستا له بیک سره مې زړه تلي ستا په هره سپکې مې یو ارمان لامبي د غرونو سندره یې دکتو ملګرې یې ته د ژوند تر ټولو خوږه او سپې نغمه یې ستا له برق ته زمکې زرغونې جامې اغوندي ستا له برق ته وچې ساندي بیا غوړېږي او به د مینې په شان هر رنګ مې خپلوي د هر لوښي به اخلي خو خپل اصل نه هېروي دا غزل هم د اوبو په شان روان وي له زړونو تېرېږي او تر زړونو رسېږي